دیزی نه پلات شروع دی دا ټول پلاتونه دی دا روډ سره چې کوم ټچ پلاتونه دی دا موچې کې ډیمانډ کو لګي دا دا علاقہ ایمه ټول مو دا پاسم مو ولا دا دا ټاون دا دا هیل ویو حاجی دا هیل ویو او دا مو ولا ټاون دا دا تاسو کته شي پلاتس میپ سره دا لاندې دا روډ سره چې کوم دی تاسو کته شي روډ سره چې کوم ټچ پلاتونه دی دا چی چھ کی مو ڈیمانڈ کو پاسم دا لان دم دا بتا سو کتے شی دا لان دے پلاٹس دی دا بالکل روربانی دی لان دے سے کم پلاٹس دی دی ولم لہرا دا باقاعدہ دا مو پانچ ڈیمانڈ کو ہم دے سے دا لہرے سرا سے کم دا ٹچ دی دا تا سو گوری دا چھ دا بے دی کھمبی سرا گوری پاس لہرا دا پاسا سے کم پلٹون دی ٹاپ بنے آمو پانچ کو ڈیمانڈ اور روٹ سرا سے کم دنو دا چھے کو تابے مکمل غٹ پلاٹ دا کچو خستن واری دا مکمل ستر پلاٹ دا بلکل روٹ سرا دا اوری ٹینکی اور کیر گری دا ٹینکی روستا دا مخت دا ٹول دا دی مولا دا ٹھیک شوا دا لاندی ویو اٹول کیڈیے والا بجلی هر څه ورته لګېدلې دي او اوبه پکې هم شته دای بور ده دا بور کتی شي دای د پوره ټاون ول خپل بور شوی ده د ټینکۍ نه علاوه دای خپل بور ده